د مالی وزارت هم د معاصر نړۍ سره د ټکنالوژي په برخه کې د برابروالي د برېښنایي حکومتولۍ اصل د عملي کولو او د ښو او پر وخت خدمتونو د ترسره کولو په موخه په بېلابېلو برخو کې له ټکنالوژۍ څخه کار اخلي. چې ښه بېلګه یې دا دی، نن د ټکنالوژۍ په برخه کې د ترانزیتي محمولو لپاره د جی فی اس پرمختللې وسیلې د نصبولو پروژې عملي چارې پیلېږي. په ترانزیتي محمولو کې د دغه پرمختللې وسیلې په نصبېدلو سره به د ترانزیت په برخه کې لا ډېرې اسانتیاوې رامنځته شي. د بهرني ترانزیت په برخه کې د اعتماد کچه به لوړه شي، د سوداګریزو اموالو خوندیتوب به یقیني شي، په اړونده چارو کې به بشپړه روانتیا او چټکتیا رامنځته شي، او د کار وخت به په منظم ډول کنټرول شي. د جی پی ایس دغه پرمختللې وسیله د داسې ځانګړتیاوو څخه برخمنه ده چې په ترانزیتي محموله کې د هر ډول لاسوهنې د تشخیص او د محمولې د دقیق موقعیت او وضعیت معلومولو وړتیا لري، چې دا د بهرني ترانزیت د پراختیا په برخه کې یو ستر پرمختګ ده. د مالی وزارت هڅه کوي تر څو د افغانستان د مرکزي او جنوبي آسیا ترمنځ په یو ترانزیتي څلور لاره بدل کړي. نو د ترانزیت په برخه کې د دا ډول عصري سیستمونو څخه ګټه اخیستل به د سیمې د هیوادونو لپاره د اعتماد په زیاتولو کې مهم رول ولوبوي، او د ترانزیت لا پراختیا ته به سیمه ییزه لیوالتیا ډېره کړي. د یادو ارزښتونو د لاسته راوړلو او د ترانزیتي چارو د لا پراختیا او خوندیتوب لپاره د مالی وزارت، د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت او افغان پوست اماراتي شرکت د یو نیم کال په موده کې په ترانزیتي محموله کې د جی پی ایس د نصب په پروژه باندې مسلسل ګډ کار وکړ، چې نن خوشبختانه د ګډو هڅو په پایله کې دغه مهمه پروژه لاسلیک او پیل کړي.